د ګوګل ایډسن اکاونټ به څنګه جوړوئ؟ که ستاسو د یوټیوب چینل د هغې لپاره هم پکار راځي، که تاسو یو ویب سایټ چلوئ نو د هغې دپاره هم ایډسن اکاونټ چې دی دا پکار راځي. نو ځینې کسان د دې په طریقه نه پوهېږي چې دا به څنګه جوړو. ښه په اسانو سره چې دی دا تاسو جوړولی شئ، بل کس ته به دې کې ضرورت نه راځي. دا د ټول نه اسانه طریقه چې ده د ایډسن اکاونټ د جوړېدو ده. خالي ستاسو معلومات لږ ډېر دي چې هغه ور اچول دي. ویریفیکیشن چې دی په هغې راته ومیم ځکه آیډنټي ویریفیکیشن چې دی د هغې لپاره بیا څه ټایم چې دی هغه لګي، خو نه داسې ډایرکټ چې تاسو ځان له ایډسن اکاونټ جوړوئ چې تاسو یې زموږ یوټیوب چینل پې مونیټایز شي یا موږ ځان له یو ویب سایټ چلو او د هغې نه موږ ارننګ وکړو، نو هغه هم تاسو کولی شئ. د ایډسن اکاونټ د جوړېدو لپاره به تاسو ګوګل چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ او په ګوګل کې به له پاسه ولیکئ ګوګل ایډسن. ګوګل ایډسن چې دی دا به تاسو د ځان سره ولیکئ، څنګه چې موږ لیکلی دی دغه شانتې به د ځان سره ولیکئ او ساین ان چې لیکلی دی دا به د ځان سره ووایي. دا اولنی لیکلي به تاسو سره شي، دا به د ځان سره ووایي. لکه موږ به دې کې ځان له اکاونټ چې دی دا کولاو. چې اکاونټ کولاو نو زموږ سره ډېر جیمیل اکاونټونه دي، نو په دې جیمیل اکاونټونو کې به تاسو هغه جیمیل دغه کړئ چې په کوم باندې تاسو ځان له ایډسن اکاونټ جوړوئ، نو هغه دغه جیمیل اکاونټ چې دی هغه به ووایي. که ستاسو سره یو وي یو به په سر راځي، خو ایډسن اکاونټ لپاره به هغه جیمیل استعمالوئ چې سبا ورځې ستاسو نه هغه جیمیل چې دی هغه هیر نشي، یا د هغې اډرس یا د هغې دغه چې دی پاسورډ دی چې دغه نه هیر نشي، چې هغه تاسو ته معلومي چې سبا ورځې تاسو ته مشکله چې دا نه راځي. نو موږ دا خپل چې دی څنګه دغه ووالو، نو موږ ته دا مخ راغی چې دا مخ څنګه تاسو ته راشي. نو په اولنۍ خانه کې خو تاسو ته دا لیکلي دي چې د خپل ویب سایټ لینک چې دی دا به دې کې ورکوئ. نو موږ چې دی دا خپل ایډسن اکاونټ چې جوړو دا موږ د یوټیوب چینل دپاره جوړو. نو په دې کې چې دی له پاسه موږ چې دی په دغه کې به دغه چې دی لینک به نه ورکوو، ځکه که تاسو د ویب سایټ لپاره جوړوئ نو له پاسه دا خانه چې ده دا د ویب سایټ والو لپاره ده. موږ د یوټیوب چینل لپاره جوړو، نو موږ چې دی په دغه اولنۍ کې نښه وکړه، په دغه کې یو نښه وکړه، دغه زموږ نه دی پکار، لکه موږ پکې دغه زموږ سر نشته نو موږ پکې هغه یو ځای نه کړو. بیا دا دویم دوه ګول ګول دایرې دي، په دې کې چې دی په دې له پاسنۍ کې چې دی په دې کې به تاسو د ځان سره نښه وکړئ. چې څنګه په دغه کې تاسو نښه وکړه، ورپسې بیا دا بله خانه راشي چې په هغې کې پاکستان لیکلی دی. نو کله چې تاسو ایډسن جوړوئ نو په دغه ټایم کې به ښه دغه کوئ چې تاسو په هر ملک جوړوئ نو د هغه ملک چې دی او په دې کې نښه کوئ. نو اوس موږ په پاکستان کې یو، نو موږ چې دی په دې کې به پاکستان چې دی دا به نښه هم کړو، لکه په دې کې به تاسو ته راځي دا نور ملکونه چې دي دا تاسو ته هم شو کېږي، نو هغه پکې هم تاسو راوستی شئ. خو دلته کې به تاسو ته لاندې ښکارېږي بیا دا لیکلي چې دي دا به ځان سره دغه شانتې بره کوئ او لاندې دا دایره چې دا ښکارېږي دغه به ووایي. که پړاو وهئ نو دا به پړاو کوي، او که نه یې پړاوئ څه ضرورت نشته دغه چې دی په دې باندې منع کوي، خو د هغې په قانون باندې چې دی تاسو به پوه شئ، ځکه په دې کې تاسو ته ټول سره چې دی دا لیکلي چې په یو کس په نوم باندې یو ایډسن اکاونټ چې دی دا جوړېږي، بل چې دی دا نه جوړېږي. نو په دغه خانه کې به نښه وکړئ او دلته کې دا اودي پټه او سپین لیکل به بیا تاسو ته ښکارېږي، دا به د ځان سره ووایي. چې څنګه دغه تاسو ووایي نو تاسو ته به ورپسې مخ چې دی دا به تاسو ته راشي. دا اوس موږ څنګه ووالم، ورپسې مخ چې دی دا به راشي، دلته کې چې دی هم به کنټینیو وو موږ دا کوو ویریفای کوي، نو دلته کې به موږ دا کنټینیو چې دی دا به ووو. په دې سکرین به تاسو ته دا لیکل راشي، تاسو به کنټینیو چې دی دا به د ځان سره ووایي. په دغه مخکې چې دی موږ ایکس هم ونه کړل، په دغه کې ایکس ونه کړل، دلته کې چې دی دا زموږ اوس ویریفای کوو خپل اکاونټ چې دی دا موږ ویریفای کوو. نو د دې لپاره چې دی په دې کې به موږ د موبایل نمبر چې دی هغه به وراچوو. د موبایل نمبر چې وراچوو ټو سټیپ ویریفیکیشن کوو، نو دلته کې به دا دغه چې دی دا به د ځان سره وو، دا لاندنی اپشن چې دی دا به د ځان سره وو. ویریفای یور فون نمبر دا چې لیکلی دی دا به د ځان سره موږ وو. لاندې دی ډېر واړه واړه لیکلي دي، کاري کې نظر یو په هم کار نه کوي، خو نه دا چې دی دا لاندنی اپشن چې دی دا به ووایي، دا لفافې دا نښه چې دا به ورسره د ځان سره چې دی دا به ووایي. نو تاسو ته به ورپسې مخ راشي، هلته کې به موږ د نمبر سره چې دی دا به ویریفای کوو، خپل نمبر چې دی دا به ورکوو چې ټو سټیپ ویریفیکیشن چې دی هغه د دې وشي. لکه دغه چې دی دا به د ځان سره وو. نو دلته کې چې موږ څنګه دا ووالو نو دلته کې چې دی د امریکې دا جنډه ښکارېږي، لکه د امریکې نمبر غواړئ، خو موږ به پاکستان چې دی هغه به دې کې وګورو. موږ به دې کې پاکستان چې دی هغه یو ځای کوو. نو دلته کې تاسو ته ټول ملکونه راشي، جنډې هم دي او کوډونه چې دي دا هم شو کېږي. نو په دې کې اوس موږ پاکستان چې دی دا به وګورو او پاکستان چې دی دا به پکې نښه کړو. دلته به لاړ شو پاکستان، دا دی پاکستان. نو د پاکستان دا کوډ چې دی دا به موږ وو بهانو مې کوډ چې دی دا دی، او دلته ورپسې چې دی په دې خانه کې به نمبر ورکړو. څنګه نمبر موږ دغه ځای کې ولیکو، ورپسې نیکسټ چې دی دا به موږ وو. لاندې به دا نیکسټ تاسو ته ښکارېږي، اودي پټه او سپین لیکل به تاسو ته ښکارېږي. نمبر به دغه ځای کې ولیکلی شو، لاندې چې دی دا نیکسټ چې دی دا به اوس موږ د ځان سره وو. چې څنګه نیکسټ موږ دلته ووالو نو دلته کې به زموږ موبایل نمبر ته چې دی یو کوډ به راشي، هغه کوډ چې دی هغه به موږ په دې ځای کې ورکړو. زموږ موبایل نمبر ته به کوډ راشي، دا موږ ریکارډینګ کړی دی ځکه هغه کوډ چې دی هغه لږ ټایم مالي، نو دې ته به اوس کوډ راشي.
چې کوډ څنګه راشي نو ورپسې چې دی بیا به موږ دا اودي پټه او سپین لیکل چې دی نیکسټ چې دی دا به وو او تاسو به ګورئ چې ستاسو په نوم باندې بل ایډسن اکاونټ نه وي که ستاسو په نوم باندې بل ایډسن اکاونټ وي نو بیا به دا اکاونټ چې دی دا به نه جوړېږي هم په دې طریقه باندې تاسو جوړولی شئ دا اکاونټ دلته کې دا نیکسټ چې دی دا به وو څنګه چې موږ دا نیکسټ بولو نو ورپسې مخ چې دی دا موږ ته کولاو شي د دې ځای نه ستاسو د ایډسن هر سره چې دی دا وشو دلته کې زموږ هغه ایمیل هغه ایمیل چې دی دا موږ بیا نښه کړو چې نښه یې کړو اوس په دلته کې موږ معلومات چې دي دا به ورکوو د ګوګل دغه چې دي ټول معلومات په ورکړو چې ګوګل ایډسن اکاونټ چې دی دا مکمل شي دا یې څنګه ورکړو دلته کې دا مخ راغی موږ به د دې نه چې دی شاته به لاړ شو واپسي هوم ته کوم ځای کې اوس معلومات غواړو زموږ اکاونټ چې دی دا اوس جوړ شو ډایرکټ په ایډسن ته چې دی دا به اوس وردن نه شي بیک دا چې دی اوس ورپسې مخ چې دی دا موږ ته کولاو شو نو تاسو یې ولیدلو دا ورپسې مخ چې دی دا موږ ته کولاو شو دلته کې بیا د پټ سپین لیکل وو چې څنګه دا موږ وویل دلته کې موږ ته ایډسن چې دی هغه راغی ایډسن اکاونټ چې دی کولاو شو اوس دلته کې موږ خپل ایډرس ورسره ورکوو نو دا اولنی اپشن چې دی دا به ځان سره وو دی ګوټ ته شناخت کارت د په شان دا هغه چې جوړ کړی دی دا نښه غونډه کې دا به ځان سره ووایي د دې ځای نه موږ خپل هر سره چې دا به لیک ورکوو پنسل دا نښه ورسره هم ده نو د دې ځای نه موږ معلومات ورکوو موږ به د اولنی چې دی دا به ځان سره نښه کړو دا به ځان سره کولاو کړو نو دا اولنی چې دی موږ څنګه ځان سره کولاو کړو نو دلته کې زموږ نه معلومات چې دی دا غواړي نو دغه معلومات چې دی دا هر سړی چې دی دا ورکولی شي ښه په اسانو سره په اولنۍ کې به خپل نوم ورکوئ په دویمه کې به خپل ایډرس ورکوئ زموږ دغه یو ایډرس وي نو هغه به موږ به د اولنۍ کې چې دی په دغه کې به یې ورکړو په دغه کې به خپل ایډرس ورکړو بیا لاندې چې دلته کې راشئ نو د دویمه خانه کې هم ستاسو نه ایډرس غواړي که ستاسو دویم وي نو هغه به کې تاسو هم ورکولی شئ دلته کې بیا به د درېیمه کې چې دی دلته کې ستاسو کومه علاقه نږدې علاقه وي نو هغه به تاسو ورکوئ ستاسو په تحصیل کې چې کومه نږدې ښار هغه به ورکوئ ورپسې نه بیا هم سټي چې دا غواړي نو دغه هر سره چې دی دا به دې ځای کې پول کوي هر سړی چې دی د دې په پول کېدو باندې پوهېږي چې څوک موبایل استعمالوي نو هغه به دې پوهېږي نو ورپسې چې دی بیا تاسو ته سبمیټ د اپشن بیا تاسو ته ښکارېږي نو تاسو به دلته کې چې دی سبمیټ پی کوئ د دې ځای نه لکه دا چې دی دا به هم ورولېږئ نو د دې سره بس تاسو د ایډسن اکاونټ چې دی دا خانه څنګه تاسو ډک کړه نو ستاسو د ایډسن اکاونټ چې دی دا به جوړ شي خو بیا چې دا تاسو آیډنټي ویریفیکیشن ولا تاسو کوئ نو آیډنټي ویریفیکیشن به د دې حل کېږي چې کله ستاسو په چینل کې یا په ویب سایټ باندې $10 چې دی دا جوړ شي $10 دې ته راشي چې رالل نو د هغه ځای نه وروسته چې دی بیا تاسو آیډنټي ویریفیکیشن چې دی هغه تاسو دی له کولی شئ چې هغه وکئ نو ستاسو په نوم باندې هم دغه راتلی شي هغه نمبر آیډنټي ویریفیکیشن دپاره او داسې ډایرکټ چې دی هغه تاسو هم کولی شئ هغه لفافه چې راځي د ایډسن د طرفه هغه هم راځي خو ډایرکټ چې دی ستاسو سره کم دغه یې په هغې کې ستاسو نوم پته ورسره یې او هغې له تاسو تصویر وکاږئ او هغه ورته ورولېږئ نو ډایرکټ چې دی هغه هم دغه کېږي آیډنټي ویریفیکیشن چې دی ډایرکټ یې کېږي نو په هغې کې اوس مشکله نشته ښه په اسانو سره هغه کېږي خو چې کله $10 جوړ شي نور په دې طریقې سره چې دی تاسو خپل ځان له ایډسن اکاونټ چې دی هغه جوړولی شئ